झालं का सौदा गोळ्या सगळे झालं का म्हणत का सौदा अरे गेला मला हजार भाऊ केले सगळं केवलं वर बल्ली बल्ली उसने तो खोला कालू शो और इस्माइल काका खुदा दे दिल खुश आ लगा जमची चलते हुए तक केनु मोवीख लो मा खैर सादा गुला संग चल ले खे चल ले वाले जालिम चोर का सदे पटल लाता खाया सुन निश्त हुए माँ ता उस दरोग हुए कबाब ते अल्लाह सादा गुला ताता देर जायके पता नहीं लगी कना ताता देर जायके पता लगी जिदे के संग जायके दहसम खचते ही हो नो तरा उला कना जाता देर टेस्टिंग खेमा उल्टा चल दने ही खोले ली ना कना तू कुला करो मले सब कुले ने शिंग हुआ सादा गुला देर कुले उखा अवली माला मंटा د ظالم چرګ دا کوم کباب وو ولدا شي ډیر خوند وکړو یا خدای پاکا دا ملاشي ژوندګي دا چې منګل ته پچوال باندې کباب وغوښتو او دلبنی نه په بدماشي واغښتو یا الله دا سي طاقت لاله لا کې چې زه د دې خلکو نه انتقام وانه من انتقام ها بلی بلی سونه کولی دی ودا وی زالو آقا تمہارا پارا سو حکم دے تو سو کیو زستا غلام دا غلام شا دا وی زا پیریم چی تسوے آقا بزکوم اے پینی ماما ما کو جم نہیں دیکھلی ما تا جمو آیا جا زبستا ہر خواہش پورا کوم زما آقا بلی بلی تو زما دا پلال سکولی زا زما دا جامی بدلی کا سعید آقا ڈرک چک پسکا بلی بلی ستا دے دم کی ٹک سکا مالتا جاری میں پتا نہیں شوئے آقا زمارا پارا نور سو حکم دے مالا تدا سکولی شے شے مالا دا سے طاقت لاکے شے سپا دی غندی دنیا باندے لاجو کم لاجو بلکل آقا زدا سکولی شم آقا داڑی وہ بچر تا سنبھال کے رے نچالا پا گتو ورنشی ایو بلا خبراتا کو ماقا دا گت مچ تکم زے کی واچے تب اگے بے گے زبا چاہتا نخ کا نما ناقا منم دے آقا یو خبرم یادو ساتا داڑی وہ کخ پل زینہ بیزایا شوا دا گوت ما بکار نکی تر آغی پوری چی داڑی وقت پل زیل لی راغلی ایو بلا خبر آتا کوم بیا با دا گوت ما کار کئی بی خمشا دی دا بس دا چیزای کی کئی دم کنا والله کتی تم خبر جی آو تا خو پلی شا بیلیو ایلا تختا چی داڑی وقت چل تا پتا کئی دم لنستلی شو دا شګه د ټول دغه دا دلته له سوق لازینا اوس په پته ولګی ها ولګی چې دا ګوت نه وته واچو دل بلیا اوس په دې خوښ شو دل بریا سوق دې لټ کړی یا لټ کړی دی کنه و د ظالم چرګا ساده ګل نه مننم کباب پغلا خړلې دي بل سو ګورم چې بل سو کوم لټ کما لګه چې بیاو گیشې وې ما دل بریا اوس په دې خوښه ګول و یارا ټیم بسی یارا ټیم بس دولس بجې وینو او کنه کله کدا ډب ولي چلے ما خلی ولیا نه نو چې گزار تا ونه وست نو دا چو وسترانه دا گزار دل بریا زنه صحابر یما نو چې تام گزار نه کړه زما په خیال جوړ ډیر سودای شوی ما دل بریا او نو او یله کدا واس چوکو یله کدا دې سره د دلبری आवाज را نغلو یا دلبری امام داسې نری شانتي आवाज یله کدا سی یله کدا تخت پیریان دی دا ما په خیال یاد دلبری ورشي ولی ولی د کله نه چې دا سره دا پیلی بلګل شي نه کنه او دا ګوتمه نه کنه دا نو بس مونه مزي وي دي مزي وزم چې د اسماعیل کباب په یو دلی کباب کې وم بلې دا چې د طاقت مو ته پته ولګي لکه د اوغه تا ګر ور لک سي بلکا
اسماعیل یو دلیر کباب لاله لولی کا چې د سترګې می په منی شي یاده کا ساده ګوله په دوم را کباب وب کیسه دلی مل خالی زګیا سبب کوم خو خلم نه کنه وای ساده ګوله درې دوم را کباب په سیر سره شتا او نو کوم د خدای دونه پېښې دي نه زل کنه چې ستو د خپل دکان په غشتې شم کباب لولی کا تلک خبلا ولا ولی لوده یو رولم مری سلا رولم للا زملا وی اله قنون لالا تک سنگه سلی دا خودو مدره شروع شو استاجی والا چه دره و تیخی دا دره لك زلزل لازم انا زلزل لازم انا وي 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 ده دي يوخو بك دي جاي نشتا خوزا جيبت بيواتو ده بطلع لو خلم وي ولقى قطمة لو باسم او نو وش هسادا قول لي بسيرا والا نيكا داري ورا لم زما په خیر جول پیسو نه لالوان دي اوس پدغه چلو خیم بیلیا پاوا میکا لکه د اوغه انا سړی وغیب شو زما په خیال جوړتا پیری ورغم چې نه ته وې ما نه کا سړی غیب شو څنګه سړی غیب شو پیری اوس او نو نه کا ساده ګول نو پیری او پیری دا سلاره وسره کړی را او په شریکم ډوړه والی را وشه ساده ګل پیدا کا چې تاسو دې نه روسي چې دلته قدم کینلره ما ته ټیک پدره چې دا ساده ګل چې لري ولې دې نه ملک د مرګ غوري دي لري چې دا سي پټ کې چیرې پرې خري هم دل دې ولا تړم ولې ملکه زما دا چې لري دې ولې نه ولې دې په پټ کې ټوله غیا او خړا غیا نو ولې څه چالو شوې وا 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 دمل په پټ کې چیرې پرې خري او څه چلو شو سم په خدای چې ګولې دا دماغ مې ته خلابېږي اوس پیدل توغ لا بون ګولې وا ملک ته ست دماغ خرابېږي ملک ته اوس په دې خوښ شم تا ملک ته خبر او ګړه اوس په دې چې خوښ شم ملا نو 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 په ساده ګور شو دا خو غیب شو مخه ولګه انا وای ملکا تختا خپل باسا ولګه ملکیا دې د چا د ګل چيلي چيلي ولزه دا غون پسلونه تباګه ولزه ډېر خړې دلې یمو ډېر جړې دلې یمو سدا ګلستا د لاسا د دکان راوتلې یما اوس په پخلا شګم خدای پاکانو یا الله او نو اره ولا سونه خولې دی ګوره دل نه موال دا یو زه پاتی خلیچه بچی دلالم ورګه چې دا وخت او دا ګوت ما وته چې نه قالو ما دا دا څه کې ساده ګولا ولی ته ته زه قالم څه ولی زه پستر غړون نیم څه را دی خو دا ډبی ستاده لاس خټول کلی پور کې ولاړ ملک صاحب بدر سروز ګوري ها ګوت می کان پر راځه لکه ساده ګول می گرفتار کو وخت دې واخ شم ساده ګولا ګول نو ساده ګولې ملک صاحب بوزو ملک صاحب لا دا ته پہله اج ملک صاحب پی دی اګه نه کنه تا ما نه گزار پور دا کھڑے ہوں تو غلطی شو دی کنه ارے واجه وی په خوا با کلا کلا غمو اله که دې سو غواسن دې خو ساده ګل پیری را وستو یا الله خیر یا الله دا پیری بل سو را وستو نه کا غتمی کار پر خو دې ټول خلک لوټ کړل ملک صاحب در لاس زره دکان نه روتم او نه کرو شړلم دړې کباب په خوړلې او پیسې نه راکړ و د ظالم بچې دړې کباب دا خېټه غسو ملک صاحب زمانه دکان والي دا ما گرفتار کو تاسو لمه را وستو ملک صاحب
د دخل بسی ملکا بچ میں کا کنا د دی خبر یو خل لے ہاں سو سو اگر دا چ پانسی در پانسی ور کے رازے چ بس ورزو پینو بو وے رازے رازے زنا زا نو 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 د ظالم بچہ دلے کباب تے پٹی کی رشی ویری مل کیا بچ میں کا رازوس تے بچ کو مرزا د ظالم چرگا تا پمام لتا چلو لی ما غلطی نہ نہ چلدا لاس خسر دکان دار ہوتے بس بس پانسی رڑی رہا او نو ہا یہ لگا د دیو چلتا وا سادا گلا دا می کو تا شگوڑا نو پاگی کی می مون تو ډیر خول ډی ور ډیر زیات می پاش یہ لگا د خود ظالما دا زما دنیا د لاس خلی نه غوا دا زل خپل زلول تا وو تا پنج زالی نام کی والا ہا پنج زالی مړه سادا گلا چې د کم جنا می وړی را مقزه ته وړم دا سی کارو کدی پانسې ته ځان تیار ساتا ملک صاحب ویم بس ٹیم پورا دی سادا گولا کہ پڑھ باندھی سرمانی نمنگ تو کچھ پورے گولا ملک صاحب تو پہ خودے یہ کیلو کا زمان سالن دے ملز دی کس تا چو خوخ ہی کنا نو ماتا دے خبونا پانسی کے ملک صاحب ویم پہ وقو برانا جوڑی تو پہ خودے یہ کنو ساتا وردانی ظلم کا پریخ ہو دو نو بیا با پہ گتورانی شو کدی خوخ ہی کنا چو پانسی کو ٹھیک تو بھی دل بریا پانسی کو بے کہ منگ پانسی نہ کو نو بیا با منگ پانسی کی سادا گولا چه پنج هزار ری را کنو سنگ با امانت خپل دیتا نروڑم او نو یا لکانو سالیمانو سادا گول نو دا پیریو اس پن پیری تو تا سورا کنو سخته